پر امید لرم چټول وخه ټیک ټاک پای ملګرو دا ګمبټ اسپیټل په ګمبټ اسپیټل کې دا پارک ده او ډیر ښه اسپیټل ده دا چارې په کډستان خو په دې ته تاسو نه ده دا پارک په جوړ کړل دا مخامخ اسپیټل ده جیمز څنګه پیټه اردو خو بیا اردو خو په خپل تعلق ته پیټي سره ساتم خو سن حکومت په دې اسپیټال باندې حد کړل ووټ پوچ را ترنګيږي اسپیټال جوړ کړل ډېر خرچې پی کړل تاسو چې کیدا ینه زون کولې قبل پکې لګېدل لا غا کسان ول نول لي خیالي ساتي ولا او بکې دا ټول پکې دا کجور ونه لګېدل ټوله ټوله جوړ دو جانته دا پکې دا کجور نور ونه دي ډیر زیاتې ونې پکې کجورې لګېدل دي خو ولې په ترتیب لګېدل دي نو ډیر خوند کوي دا نه دا ډیر غټ پارک دی پکې او د دې سي دا اسپیټال مې ډیر زیات خوښ شو ځکه چې ښه ښکلی پارک جوړ کړل مریضان او ټول کسان ورته روځي دلته پکې ځان ښکلی کښېني دا ویره دا غټ دا هغه زه پور دا پارک تسوینې ته دی نه اخوا دغه بل ځای چې دی دا هم پارک دی دا پکې اخوا پکې دغه زیړ بوټي لږ ګولونه لګېدل دي خوا پکې دا سر ګولونه دي دا پکې کبل لږ ښکلی اوس خو موسم نه دی د کبل چې کبل لږ تخ شو دل ډېر څنګه پیچه مه کوئ څنګه پیچه مه کوئ دا به موږ په تاسو پسې هغه ځای لګېږي خو تاسو به دې ځای لرم دا پکې نور بوټي دي دا بوټي دي ډېر ښه سیسټم ول برابر کړل ډېر ښکلی سیسټم ول برابر کیا خیال ہے آپ کا بتائیے گا دا وړو وړو ګلونه دا بوټي چې دي دا هم ډېر ښکلی په ترتیب سره لګول دي هر څه ډېر ښکلی په ترتیب لګول دا مخامخ پکې یعنی دا پمنس کلار ده من داتی اخوا نور زیاده تا تعلیم سون براده دا کسان اصلا پا کم زانو گرزی را گرزی اصلا که بیخ سوکنه و سوک پر خودون نو تا دا دوله سم پوری تعلیم کار علوم نیچه بس پا که کاری پا که که کار پا که شورو پر نور بوده پا که لگه او اخوا پا که دناس سخ کلی زینه دی تا تعلیم سون براده خبر موبایل ده که تیو لرکا ده زبردست ده او که آقا مخامخ ده ما براره نسته زنم بله بسور که نسته زن تا بی سلاگی خلقولی دیو نسته اتا قرآن می دی دیر سی پاره پانی پا پانی وی کدا سلاه می وینن وست نزبه دخل